یوه ښځه څنګه زنا کولو ته مجبوره شي او ولې داسې غلط کارونه شروع کوي. یوې ښځې د بل سړي سره داسې غلط کار وکړو او د هغې نه یې بچی هم پیدا شو. دا یو حقیقي واقعه ده چې در سره شریکوم. که غواړئ چې د ټول معلومات نه خبر شئ ویډیو را سره تر اخره پورې وګورئ. که چېرې تاسو زموږ په چینل کې نوي یئ او زموږ چینل مو نوي سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره د ټلۍ نشان ووهئ چې داسې معلوماتي ویډیوګانې درته په اسانه در ورسي. سلامونه دوستانو، نن در سره یوه داسې واقعه شریکوم. ښځه وایي چې زما واده وشو نو ډېر وخته پورې زما بچي نه کېدل او وخت تېرېدو او زه به خاوند وهلم چې ته بچي نه راوړې، خو زه به چې ډاکټرې ته لاړم نو زه ټیک وم او خاوند کې مې فرق و. چې کله به مې خاوند ته د ډاکټر وویل نو هغه به ما ته ویل چې ما کې فرق نشته، ته بچي نشې راوړلی. خو آخر زما خاوند بله ښځه وکړه خو د هغې ښځې نه یې هم بچي نه کېدل. په دې کې ډېر وخت تېر شو. آخر زه یو ورځ د خپلې بنې سره د هغې د ماماګانو کره لاړم چې لږ وخت بعد یې د ماما زوی راغی او د هغې سره یې ګپ شپ ولګولو. هغه د کور نه ووتو خو بنې مې ماته داسې خبره وکړه چې دی هلک سره به زنا وکړو او چاته به نه وایي او بچي به مې پیدا شي. نو ما هم ورته وویل چې ټیک ده او بیا یې هغه هلک راوستو. نو اول ورسره ما غلط کار وکړو او بیا ورسره هغې زنا وکړه، خو د وخت پوره کېدو سره زما زوی پیدا شو او د هغې لور وشوه او په کور کې ټول خوشحاله وو. خو چاته هم پته نه وه چې دا دواړه هرووني دي. خو ما له دې ګناه نه توبه وویسته او بنه مې لا اوس هم په دې کار اخته ده. دوستانو، هر کله چې په کور کې داسې واقعه مخې ته راځي نو پکار دي چې ښځه او خاوند یې ډاکټر ته لاړ شي او خپل علاج یې وکړي چې معلومات وشي. دوستانو، خاوند لا پکار دي چې داسې ځای ته ښځې نه پرېږدي چې هلته دوی داسې غلط کارونه وکړي او نه دي پکار چې ښځې باندې داسې زیاتې کوي چې ښځه داسې غلط کار ته مجبوره شي. دوستانو، بچي ورکول او نه ورکول د الله تعالی کار دی. موږ له پکار دي چې په هر وخت کې د الله تعالی نه شکر ادا کړو او الله تعالی دې هر مسلمان له داسې غلط کارونه په امان کړي. دوستانو، دا و د نن ورځ یو حقیقي خبر چې در سره مو شریک کو. که ویډیو مو خوښه شوي وي نو ویډیو در سره لایک او شیر کړئ. چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ. مننه کوم چې ویډیو مو را سره تر اخره پورې وکتله او د بلې ویډیو پورې د لوی الله په امان.